تپه تیاره ده، وریځ راښکته شوې او باران هم وریږي. له تهران نه سلګونه کیلومتره لرې د ځنګلونو او غرونو په منځ کې دلته ایرانیان د خپل ولسمشر په لټه سرګردانه ګرځي. له ساعتونو ساعتونو پلټنې وروسته د ولسمشر او بهرنیو چارو وزیر جسدونه پیدا شول، او له همدې سره په تاریخ کې د یو بل ولسمشر نوم هم په هغه لیست کې اضافه شو چې د چورلکې د سکوت په پیښو کې وژل شوي. د ایران ولسمشر ابراهيم رئيسي د خپل ژوند اخیری سیاسي مجلس دلته د آذربایجان له ولسمشر سره لره. دوی دلته د قز قلاسي او خدا افرین ډیمونه پرانیستل، خو بیرته د راستنېدو په وخت کې د ایران ولسمشر لیږدونکي د بیل 212 په نوم هغه هلیکوپټره چې په 1960 کلونو کې له امریکا اخیستل شوې وه د ایران او آذربایجان له سرحدونو نه راتیر په دغه ساحه کې وغورځېدله. ایران دا اوس په ټوله دنیا کې د یو فعال سیاسي، اقتصادي او نظامی ځواک په توګه یادیږي. له دې سربېره له ډیرو نړیوالو بندیزونو سره هم مخ دی، او تر ټولو مهمه ده چې د هیواد دفاعي ستراتیژي په بهر کې په نیابتي ډلو ولاړه ده. په داسې حالاتو کې د ولسمشر مړینه یوه لویه خلا رامنځته کولی شي، خو پوښتنه دا ده چې د ابراهيم رئيسي په مړینې سره به د ایران په پالیسیو کې څه بدلون راشي، او د ایران د پالیسیو جوړونکې ډله اصلا ده څو. راځئ نن همدې موضوع ته لنډه کتنه وکړو. د یو ولسمشر مړینه د هر هیواد لپاره ډیره دردونکې، خو د ایران د دې ولسمشر مړینه دوه اړخونه لري. هغه نه یوازې ولسمشر و، بلکې د ایران مذهبي مشرانو ته یو نږدې سړی هم و. ابراهيم رئيسي د ماشومتوب وخت نه د روحاني مشرانو سره کار کړی دی، او دا تمه ترې کېدله چې هغه به له دې وروسته د روحاني مشر په توګه هم مقرر شي. خو په ایران کې روحاني مشر دی څوک؟ اصلا په ایران کې د نظام چوکاټ له نورو ملکونو نه بیخي جدا دی. لکه دلته په ټولو کې ډیر قدرت چې لري هغه روحاني مشر دی، او د ده تر لاس لاندې بیا ولسمشر، پارلمان، وسلوال ځواکونه او قضا کار کوي. دا د ایران د ټول نظام چوکاټ دی. یعنی په ایران کې تر ټولو ځواکمن انسان روحاني مشري، چې د هیواد د مهمو او سرنوشتسازو مسایلو په اړه فیصلې همدا روحاني مشر کوي. لکه له نورې دنیا سره روابط، ملګرتیا او دښمني اعلانول هم د دې سپریم لیډر کار دی. روحاني مشر د اسټبلیشمنټ په توګه د نظام ټولې فیصلې په خپل لاس کې نیولي. د ایران د اساسي قانون له مخې باید مذهبي مشر آیت الله ای. آیت الله دا معنا چې په شیعه مذهب کې دومره علم حاصل کړی چې د اولې درجې لرونکي شخص په توګه یاد شي، یعنی د اولې درجې عالم وي. اوس پوښتنه دا ده چې دا تر ټولو د زیات واک څښتن د چا لخوا انتخابیږي، او که مړ شي په ځای څوک راځي؟ اصلا په ایران کې د اتات یا ملایانو یا مذهبي مشرانو لپاره په هرو اتو کلونو کې انتخابات کېږي، او همدا اتات یا ملایان د روحاني مشر د ټاکلو لپاره تصمیم هم نیسي. خو هر څوک دغو اتات یا ملایانو مجموعې ته ځان کاندیدولی هم نشي. یوازې هغه خلک ځان کاندیدولی شي چې د ملایانو د ساتونکي شورا لخوا تایید شي، او ساتونکي شورا بیا خپله د روحاني مشر لخوا ټاکل کېږي. یعنی خپل روحاني مشر په دې ټوله پروسه نفوذ لري، او په همدې خاطر چې روحاني مشر یو ځل انتخاب شي بیا د ژوند تر اخیری پورې کولی شي په دې څوکۍ باندې پاتې شي. تر اوسه ایران دوه روحاني مشران لرلی دي. اولې روح الله خمینی و چې له 1990 کال نه تر 1990 کال پورې و، او دویمې علي خامنئی دی چې له 1990 کال نه تر اوسه پورې واکمن دی. د علي خامنئی تر مشرۍ لاندې ایران په منځني ختیځ کې خپل نفوذ ډیر پراخ کړی دی. د ده په مشرۍ کې د ایران، امریکا او اسرائیلو ترمنځ دښمنۍ زیاته شوې وه، او له روس او چین سره یې اړیکې قوي کړې دي. په دې اخریو کلونو کې د علي خامنئی د صحت په اړه ځینې تشویشونه راپورته شول. په همدې خاطر د ایران مذهبي مشران په دې لټه شول چې څوک به له آیت الله علي خامنئی وروسته دې څوکۍ ته مناسب شخص وي. په دې کې د دوو کسانو نمونه ډیر زیات یادېدل. یو د علي خامنئی زوی مجتبی خامنئی و، او بل د ایران همدا ولسمشر ابراهيم رئيسي و چې د هليكوپټر په پیښه کې مړ شو. ابراهيم رئيسي په دې خاطر مناسب شخص کاریده چې هغه له 13 کلنۍ نه د مذهبي مشرانو په څنګ کې پاتې شوی دی، او د روحاني مشر تر ټولو باوري شخص هم و. ابراهيم رئيسي په 2021 کال کې د ایران ولسمشر شو.
په اصل کې د ایران ولسمشر فعالیتونه د نورو ملکونو له فعالیتونو او کارونو سره ډیر فرق لري. په ایران کې ولسمشر ډیر واکونه نه لري. مثلا ولسمشر باید د خپل روحاني مشر لخوا صادر شوي احکامات او پلانونه عملي کړي. په دې کې له نورو دولتونو سره تړونونه امضا کول او د هیواد لپاره د بجټ یا بودیجې برابرول هم شامل دي. ولسمشر دا صلاحیت هم لري چې وزیران او خپله کابینه ځانته جوړه کړي. همدارنګه د ایران ولسمشر د خپل پوز کنټرول هم په لاس کې نه لري، نه هم د بهرني سیاست او امنیت په اړه نهایي فیصله کولی شي. دا ټول واکونه د روحاني مشر په لاس کې دي. د ایران ولسمشر د څلورو کلونو لپاره انتخابیږي او یو شخص ځان د دوو دورو لپاره کاندیدولی شي، خو مخکې له دې چې ځان کاندید کړي باید د علماو د شورا نه د تایید رایه هم واخلي. په ایران کې درېیم ځواک پارلمان دی، خو دا ځواک هم له روحاني مشر بغیر کوم کار په آزادانه ډول نه شي کولی. عموما د ایران پارلمان کلنۍ بودیجه پاس کوي، د کابینې وزیران پښتنو ته راغواړي او د خلکو تشویشونه هم له دوی سره شریکوي. ولسمشر ته په ځینو چارو کې نظریات هم ورکوي. په ایران کې بله مهمه قوه وسلوال ځواکونه دي چې دا هم د روحاني مشر تر لاس لاندې فعالیت کوي او د هغه په امر خپل فعالیتونه مخ ته وړي. په ایران کې دوه ډوله وسلوال ځواکونه موجود دي. اولې عادي امنیتي او دفاعي ځواکونه دي چې د خپل خاورې ساتنه کوي او مسؤلیت تر ډیره دفاعي ارګانونو پورې تړلی دی. دویمې د سپای پازاران په نوم ځواک دی چې په 1990 کال کې د انقلاب په وخت کې رامنځته شوی و. دا ځواکونه مستقیم له روحاني مشر نه امر اخلي او په سیمه کې په ځانګړي ځواک پیژندل کیږي چې ځمکني، هوایی او سمندري برخې هم لري. خو د ایران ډیره بودیجه په هغو نیابتي ډلو مصرفیږي چې د ایران د سپای پازاران وسلوال ځواک یې په نورو هیوادونو کې رامنځته کوي او د خپلو دښمنانو په خلاف یې کاروي. مثلا د حزب الله ډله چې په لبنان کې فعاله ده، په 2010 کال کې په یو راپور کې یادونه شوې وه چې ایران هر کال دغه ډلې ته تر 200 میلیونه ډالر ورکوي. ایران ځکه دا ډله تمویلوي چې له یوې خوا د شیعه مسلمانانو د ایډیالوژۍ له مخې رامنځته شوې ده او له بلې خوا د اسرائیلو سرسخت مخالفه ډله هم ده. بله ډله په یمن کې د حوثي وسلوالو ډله ده چې ایران یې ملاتړ کوي. ایران دې ډلې ته کروز مزایل ورکړي دي او ډرون الوتکې هم ورکړي دي. سو په دغه سیمه کې د امریکا، سعودي او اسرائیلو تاسیسات په نښه کې. د حوثي وسلوالو یوه بله ګټه ایران ته دا هم ده چې په منځني ختیځ کې د ایران ګټې وساتي، په ځانګړي ډول د سعودي عربستان په مقابل کې. بله ګټه یې دا ده چې په سره بحیره کې د ایران کشتۍ ساتي. او دا ټول فعالیتونه د ایران د روحاني مشر په امر او لارښوونې کېږي. نو له دې ټولو معلوماتو دا نچوړ اخیستل کېږي چې د ایران ولسمشر په عدلون بدلون سره د دغه هیواد په پالیسیو کې بدلون نه راځي. ولسمشر د نظام یوه برخه ده چې د روحاني مشر تر لاس لاندې کار کوي، خو د ملک د مهمو او سرنوشت سازو مسلو په اړه خپله روحاني مشر فیصلې کوي. دا وزموږ د نن ویډیو. هله دا خوښه شوې بموي. تر بلې د الله پامان.